سوات ته د ایشیا سویزرلند ویلې کیږي او د سوات قدرتی خایس خموسم سندونه خوړونه ابشارونه ډنډونه ګڼې ځنګلي سیلانیان ځان ته راکاږي او هر کال په لکهو سیلګري د سوات ته د ښایسته نظارو نه خوندونو اغېستو دپاره سوات ته راځي. د سوات هوټلز اسوسیشن صدر الحاج زید خان وایي چې سوات کې د سیلګرۍ هر رنګه شیزونه موجود دي. سوات د سیاحت په والا باندې ځانګړی حیثیت لري. دلته کې تاریخ دی، دودیزي کلچر دی، آرکیالوجي ده، لرغوني آثار دي، او دلته کې د ټولو نه اهم خبره چې د قدرت ښکلاګانې دي، سیندونه دي، ابشارونه دي، او ډېر چې څومره ځنګلي دي، چې د سیاحت چې څومره غوښتنې دي، د یو سیاحت کوم دلچسپیانی هغه ټول دلته کې په سوات کې موجود دي. د کال 2006 نوخ کې به هر کال ډېر زیات سیلګري سوات ته راتلو او سوات کې د اړې ګړي او فوزي اپریشن وروستو سیلګري سوات ته راتګ بند شوي وو، او سوات کې د امنیت راتلو وروستو د کال 2010 نه پس د سیلګرو بیا راتګ شروع شوی وو. ولې دې وخت کې د سړکونو د ډېر خراب صورتحال له کبله د سیلګرو راتګ کم شوی دی. د سوات هوټل اسوسیشن صدر الحاج زید خان وایي چې سیلګري سوات ته راتلل غواړي خو د خراب سړکونو له کبله کم راځي. د بده مرغه د څو کال نه د سوات روډونه هغه د تنزل ښکار دي، ټولې سړکونه کم رمجبې ته ځي که کالام ته ځي یا نور د مرکزي سړکونه چې دي هغه کنډر دي، نو د دغې وجې نه سیاحانو دلته کې راتګ کم کړی دی. باید چې هغه دلته کې راتلل غواړي، دلته کې اوس امن دی. دې ټایم کې د صوبایي حکومت په مالی مرسته د کرنل شیرخان انټرچین نه تر چک درې پورې سوات ایکسپریس وی باندې کار شروع دی، خو دا لا تر اوسه مکمل نه شو. دا چک درې نه د منګورې پورې 46 کیلومتر سړک باندې د سعودي عرب د حکومت په مالی مرسته کار روان دی، او د دې چارواکي وایي چې د اکتوبر د میاشتې د اخره پورې به تر منګورې خاره پورې غټ سړک جوړ کړی شي. د غرنګ د سالنډ نه تر ملم جبې پورې 45 کیلومتره سړک وران پروت دی، او صوبایي حکومت وایي چې کار پرې روان دی او د را روان کال پورې به دا سړک هم جوړ شي. د ایشین ډیولپمنټ بینک په مالی مرسته د بحرین نه تر کالامه پورې 2.5 کیلومتره د کال 2010 په سیلاب کې لهو شوی و. په دغه سړک باندې هم کار روان دی، خو د کالام نه مهوډن، شاهي باغ او نورو ښایسته سیمو ته سړکونه ډېر په بد حال دي. دا سیلګری د نړیوالې ورځ په مناسبت د سوات اولس د خپل وزیر اعلی محمود خان نه تمه لري چې د هغوی حکومت به د سوات ټولو ښایسته سیمو ته سړکونه او لارې جوړې کړي چې له کبله به د سوات د ټولو لوی صنعت سیلګری ته وده میلاو شي او د عام خلکو کاروبار به ورسره ښه شي. فیاض ظفر، وایس اپ امریکا، ډیوا، سوات.